جی څنګه ته مونږ ته سوای بالکل جی یو دوه مزاحیه شیرونه تاسو ته ډالې کومه په دې جی د انګار صاحب شیرونه دي او په دې هیله چې تاسو ټول لږ شان کې وخاندې او تاسو طبیعت لږ برابر شي کا نو ټول اوریدونکو ته تاسو ته ډالې وی چې د ښکلا میان انخلي د دولت کونډو کې د ښکلا میان انخلي د دولت کونډو کې موږ د ښکلا د هر یو ډن نه تش جالونه ویستل کبډ یو مزه خدا په کلا بل مزه چې سور سپیر او غنم رنگو کبي سور ویستل نو دا د بانه و چې رڼا د دروته نه شمه په ما دي اسې د پردو کوسو بل پونه ویستل او دا سه مزلګه د خپل اشنا سره خوشاله وي دا سه مزلګه د خپل اشنا سره خوشاله وي نو څنګه چې ماشومان د خپل نیا سره خوشاله وي نو څنګه چې خسته وي د الک او د جینې مین نو دا سه د ګډ او خپل بوډا سره خوشاله وي او ډیر ښه مجروسه بل یو شیر دی چې ما خو دا تن وجود پتا وخوړو ما خو دا تن وجود پتا وخوړو تر ته هم وایي چې چا وخوړو ما خو دا تن وجود پتا وخوړو تر ته هم وایي چې چا وخوړو زمونږ یوه بیزه خو هغه د لوږې مړه شوره شوتل تیر خو مې لاړ ستاسو په غوا وخوړو.